د یو غیرتي پښتون افغان مبارز وژنې ته د جمهوریت نظام د ولسمشر لومړي مرستیال او د کورنیو چارو وزیر د هلمند او ننګرهار والي شدید غبرګونونه ښودلي. امرالله صالح او حیات الله حیات د ارواښاد مولانا خانزیب په اړه څنګه څرګندونې کړي دي. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. د جمهوریت دولت د کورنیو چارو وزیر شهید مولانا خانزیب د مظلومانو رسا غږ او د سوله ایزو هڅو سمبول بللی دی. حیات الله حیات لیکلي مولانا خانزیب د هغو مظلومو پښتنو د حقونو لپاره غږ پورته کړ چې د وخت واکداران یې په خپل کور، کلي او خاوره کې ژوند ته نه پرېږدي. هغوی چې په زور او ظلم پښتانه خپل سوله ایز ژوند ته نه پرېږدي او هڅه کوي د هغوی د سر سړیو په وژلو سره دا رښتینی غږ چوپ کړي، باید وپوهیږي چې دا د حق غوښتنې غږ هیڅکله هم د خاموشه کېدو نه دی. ښاغلي حیات د مولانا خانزیب د شهادت له امله د هغه کورنۍ هم فکرو او پلویانو ته تسلیت ویلی دی. د پخواني جمهوري نظام مرستیال ولسمشر د پښتون ملتپال سیاستوال مولانا خانزیب د وژل کېدو په غبرګون کې ویلي چې مولانا خانزیب ځکه ووژل شو چې غوښتل آزاد فکر له مذهبي افراطیت سره ګډ نشي. امرالله صالح زیاته کړي هر مولانا چې د مدني فکر خاوند وي په نښه کیږي. مولانا خانزیب ځکه ووژل شو چې غوښتل آزاد فکر له مذهبي افراطیت سره یو ځای نشي. دا یو بشپړ پلان شوی پروګرام دی چې اجازه نه ورکوي دین د مدنیت او سوله ایز ګډ ژوند سره یو مسیر غوره کړي.